وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أما بعد، فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة، وفي رواية: لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. جناب نبی کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانانو ته د زندګۍ د تیرولو ار ار طریقہ او ار ار مقام خودلې دی. په دغه طریقو کې یو طریقه نبی علیہ الصلوۃ والسلام امت ته دا خودلې ده چې کله یو سړی مونږ کوي او الله جل شانه سره مناجات کوي، نو په دغه دوران کې به خپل بدن پاک ساتي، د خپل بدن صفائی براولی، دا غی نه بعد بچری بیا منځ ته ودریږي او الله جل شانه سره به مناجات او خبرې کوي. نو په دغه صفائی کې او په دغه سیزونو کې یو سیز دا دی چې انسان کله او دس چردام کوي، نو خپل خوله به صفا ساتي، او د خپل خولې صفائی چې دی دا ضروری ده. نو د خولې په صفائی کې یو سیز استعمالیږي چې هغه ته مسواک ویل کیږي. نبی علیہ الصلات والسلام امت ته دا تعلیم ورکړی دی چې کلم تاسو اودس کوي، کلم تاسو مانځه ته ودرېږي، نو په دغه ټیم کې با خوله پاکوي د مسواک په ذریعه سره. د مسواک ډیر زیات فضیلت راغلی دی په احادیثو کې. یو فضیلت خو دا چې کم انسان مسواک کوي نو خوله به پاکوي، او دویم نمبر داری چې دغه انسان نو الله رضا وي. حدیث کې راځي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای، نبی علیہ السلام او فرمایل: السواک مطهرۃ للفم مرزات للرب. دا مسواک د خولې صفائی ده، په دې سره د خولې صفائی راځي، او دویم دا دی چې د دې په ذریعه سره الله جل شانه د سړی نه رضا کیږي. چې کوم بنی آدم مسواک کوي دغه انسان نه الله جل شانه رضا کیږي. او دغه رنګ بل حدیث مبارک کې راځي، حضرت عامر ابن ربیعه رضی الله تعالی عنہ فرمای: رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما لا احصی یتوسک وهو صائم. وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام د روجی په حالت کې به دومره ډیر مسواک کو چې ما دومره طاقت نو چې شمیر لمی وي، یعنی د شمیر نم زیات پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د روجی په حالت کې مسواک کړی. نو دومره چې دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسواک ته اهمیت ورکړی. او دا غرنګ بل روایت کې راځي، حضرت مقدام ابن شریح رضی الله تعالی عنہ د خپل پلار نه روایت را نقل کړی دی. هغه پلار فرمایي: وی ما د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها نه تاسو کو بأي شيء كان يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته. وما تي تپوسوکو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به کله کور ته راځند کېدو، نو دو داخلي دو پټیم کې به نبی علیہ السلام څه عمل کو، یعنی کله چې به کور ته راغی، نو کور ته راتلو په دوران کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام داسې څه عمل کړی دی چې تالی دلی. نو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها او فرمایل: بالسواک. چې کله به پیغمبر علیہ السلام کور ته داخلېدو مسواک به کو. نو خلاصه د کلام دا، نبی علیہ السلام دومره اهمیت ورکړی چې کور د داخليږي ام مسواک کی، د کور نوځي ام مسواک کی، کله د خوب نه راپاسي ام مسواک کی، کله ودی کیږي نو ام مسواک کی، او چې کله پیغمبر علیہ السلام ودی کیدو نو سر مبارک ته به مسواک پروت، او چې کله به چان اندام کول ام نبی علیہ الصلوۃ والسلام مسواک کو. نو امتیانو تم دا تعلیم دی چې کومه طریقه د پیغمبر علیہ السلام دا هغه طریقه راټینګول پکار دی، د ار او د سپټیم کی مسواک کول پکار دی. اوس مطلب خبر ادا دا چې لکه د مسواک معنا څه ده او مسواک مطلب څه دی. نو علمانو د مسواک معنا کړی دا، وی دا یو داسې آله ده، ما یتوسک به من العود. دا یو داسې سیز دی، دا یو داسې آله ده چې د دې په ذریعه د لرګي یو سیز راواخلي انسان، او د خولې صفائی پیراولي، د بدن صفائی پیراولي، دې ته مسواک ویل کیږي. یوازې علمان وی الخشب الذي یشتاک به، دا هغه لرګي دی چې د دې په ذریعه سره انسان خپل خلی صفا کی، او د خلی صفائی یو کی دی ته مسواک ویل کی. د مسواک حکم سری چې مسواک واجب دی، مستحب دی، سنت دی، سو حکم لري. نو امام ابو داود ظاهری، امام داود ظاهری او اهل ظواهر او دغه رنگی د غیر مقلدین او امام اسحاق ابن راهوی دا مذهب دی چې مسواک کول دا واجب دی. د مسواک حکم د وجوب په درجه کې دی.
زګه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي لا امرتهم بالسواک وی کچرت کی زما په دې امت باندې مسواک کول ګران نه وی نو ما باندې د حکم کړو چې تاسو د ار او دس پټیم کې تاسو مسواک کوی یا د ار منځ پټیم کې مسواک کوی نو لحاظ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک عمل هم دی او حکم او تعلیم هم راغلی دی هغه وی چې مسواک کول سری دا واجب دی او چې کوم جمهور علما دی اهل سنت والجماعت د ټولو په دې باندې اجماع ده چې مسواک یا سنت دی یا مستحب دی د وجوب په درجه کې نه دی یا د مستحب والی په درجه کې دی یا د سنت په درجه کې دی بل مسله دا ده چې لکه مسواک د اودس د پاره سنت دی او کنه د مانځه د پاره سنت دی نو زمونږ د احنافو دا مذهب دی چې مسواک د اودس د پاره سنت دی سنن الوضو ورته ویل کیږي او امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ مذهب دا دی چې مسواک دا د مانځه د پاره سنت دی چې کله انسان ودریږي اودس وکي او جمع ادریگی نو د تکبیر اولان مخکې دل پکار دی چې کم ټیم صفونه درستیږي یا کم ټیم کې اقامت شروع کیږي نو په دغه دوران کې دی مسواک کې دا د امام شافعی سه مذهب دی او زمونږ مذهب دا دی چې نه بلکې چې کله انسان اودس چاردام کې نو د اودس چاردام په وخت کې مسواک کول دا سنت دی زمونږ د پاره ډیر زیات دلایل دي چې لکه د اودس په ټیم کې به مسواک کې لکه یو روایت د حضرت حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ پخپل کتاب کے نقل کھڑی دی حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی نبی علیہ السلام فرمائی لولا ان یشق علی امته لامرهم بالسواک مع کل وضوء کچرت کی د مسواک د وجی نا زما امت په مشقت او په تکلیف کې نه پریوتو نو ما به د امت ته حکم کړو چې ار او دس پټیم کې تاسو مسواک کوی گنی ما بدی توی چه ار قلم تاسو اودس کوی تاسو مسواک کوی نو دل تکی الفاظ رال مع کل وضوئین او دا زمون دا احنافو دا پار صریح دلیل دی چه دا اودس پا ٹیم که مسواک کول دا ضروری دا غرنگی دویم دلیل حضرت ابن حبان پا خپل کتاب صحیح کی چه دی نقل کلی دی حضرت عائشی رضی اللہ تعالی عنہ روایت تی فرمائی نبی علیہ السلام او فرمائی لولا ان اشق علی امتی لأمرتهم بالسواک مع الوضوء عند کل صلاة کچرت کی زما په امت باندې دا شیز د مشقت والا نوی او په امت باندې مشقت نرا وستو نو ما بدی ته حکم کړو چې کلم تاسو مانځه د پاره اودس کوي نو ار اودس په ټیم کې تاسو مسواک استعمال لري نو دل تک مع الوضو الفاظ راغلی دی دا رنگ بل حدیث کی راضی حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت دی دا روایت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ په خپل کتاب کې نقل کړی دی نبی علیہ السلام فرمائی لولا ان اشق علی امتی لامرتهم بالسواک مع کل وضوء کچرت کی زما په امت باندې دا سیس ګران نوی او مشقت کې نه چولی نو ما بدی ته حکم کړو چې تاسو د ارمان او دس په دوران کې میسواک کوی نو زمونږ د احناف او مذهب داری چې ار او دس په ټیم کې میسواک دا ضروری دی د امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ لپاره دلیل سری چونکه دا هغه مذهب دادی چې د ارمانځه پټیم کې او د میسواک پکار دی نو دا هغه لپاره دلیل داری چې حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ یو حدیث مبارک تی پاغه کې نبی علیہ السلام فرمای لولا ان اشق علی امتی لامرتهم بالسواک عند کل صلاۃ په دغه حدیث مبارک کې عند کل صلاتین الفاظ راغلی دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي که چرته کې زما امت په مشقت کې نه پریوتی نو ما بدی ته حکم کړو چې تاسو د ار منځ په ټیم کې مسواک کوی نو چونکه دا الفاظ وی صریح راغلی دي لہذا د منځ په دوران کې مسواک چې کله انسان ودریږي منځ ته په دغه ټیم کې مسواک کوي زمونږ علماو د دین ډیر جوابات کړی دي یو جواب خو تینه دادی چې د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پسونو زرګونو احادیث سری د اودس مبارک نقل شوی دی او پاغي کې چې دی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک چې کوم عمل دی هغه عمل صحابه کرامو نقل کړی دی خو د یو صحابي نم دا خبره نه ثابتېږي چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د مانزه او درېدو په دوران کې مسواک کړی دی یا د اودس نه بعد چې کله اقامت شروع کیږي یا مست درېږي په دغه ټیم کې یو صحابي نم دا خبره نه ده نقل چې نبی علیه السلام مسواک کړی دی نو یو خدا جواب شو دویم نمبر جواب زموږ علیمان دا کوي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه د اودس په باره کې د مسواک چې څومره احادیث نقل شوی دي نو اکثر ثقاتو مع الوضو الفاظ را نقل کړي دي او لږو کسانو چې دي هغه عند کل صلاتین الفاظ نقل کړي دي نو لہذا د احادیث اصول حدیث په اعتبار باندې چې کم ثقات زیات وي او کم الفاظ زیات نقل کړي هغه ته ترجیح ورکول کیږي
نو د دی وجنا زمون الیمان دا خبر ذکر کئ چې ما کل وضو ان پدغه حدیث چې دی عمل زیات پکار دی او پدغه باندې چې عمل اوشي نو د یو نقصان نه انسان بچي. هغه نقصان دا دی چې ګوره کې یو سړی راولګېدو او کم ټیم کې چې جمع ودرېږي یا کم ټیم کې چې اقامت کیږي په هغه ټیم کې دی لګیا دی او مسواک شروع کړی دی، نو کله کله د انسان د غاښونو نه وینه روانه شي، نو په دغه دوران کې چې وینه تینه روزي نو د اودس مات شو. اگر چې د امام شافعي رحمت الله علیه په نس باندې په وینه وتو باندې اودس نه ماتیږي، خو چې کله د انسان اودس مات شي او دغه وینه تینه را روانه ده نو کدی دا وینه تیری دا حرام دی، ځکه چې دا خو دمې مسفوح دی، دا خو بدون کې وینه ده، د دې تیرول دا حرام دی. او که چېرته کې په جومات کې یې غورځئ نو هم چې دی ناروا دی، مکروه دی، جومات پې ګنده کیږي. نو دی به چې دی راځي اودس سره دام به کوي او بیا به ځان رسي، هلته به دینه چې دی تکبیر اولا لاړ شي. لهذا د دې وجنا زمونږ علیمانو دا خبره ذکر کړې ده چې کله یو سړی اودس چاره دام کوي نو په دغه ټیم کې اودس مسواک کول پکار دی، او د مانځه په دوران کې یا د اقامت په دوران کې مسواک چې دی هغه نه دی پکار.